وایي نور څه نه و ستا د حسن تماشه وه په هر لور ذره ذره نشه نشه وه چې د ځمکې ناوې ښکلی شال په سر کو د فلک په سیمه هم یو شال تماشه وه نابینا چې د ځمکې ناوې ښکلی شال په سر کو د فلک په سیمه هم یو پلوشه وه او نابینا سترګې زما چې بنا کړې نه پوهېږم چې دا څه رنګ کرشمه وه نه په شیشه د کائنات افسونه ښکاري څومره ښکلې غلې غلې تلوسه وه ما شاهین چې خپل قسمت ته فکر وکړو هر ګړی زما په برخه حادثه وه زموږ د خیالي صاحب په یو دغه باندې هغه راغی نو زه بیا د پاټۍ دغه ته راواړولم داسې یو قطعه ته مخکې ویمه نیمه ده زمونږ وایي اوښکې د ډېرو سترګو څاڅي خو ابس تویېږي اوښکې د ډېرو سترګو څاڅي خو ابس تویېږي د شاعر اوښکې ملغلرې وي نو هار ترې جوړ شي اظهار خیال خوشي په نثر کې هر څوک کولی کلام خو هله قیمتي شي چې اشعار ترې جوړ شي پښتو وجړل په غېږ د پښتنو کې لکه وجاړي ماشوم چې په زانګو کې پښتو لاړه د پیسې سرته نیلام شوه غاصبانې خرڅوي نن په کوڅو کې د خیبر او د علم سرونه ټیټ شو پښتانه اوسي د غیرو پستانو کې نو سوال کوم د الله نه نو سوال کوم د الله نه چې الله دې را بیدار کړه وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار کړه وروره پښتونه نو سوال کوم د الله نه چې پښتو سره دې مینه شي رب پتن کې رو رستا پښتنه وینه شي نو راشه په تاریخ دې د بابا مړان شمار کوو وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار کوو وروره پښتونه یا ته چې نن باغې شوې د پښتو نه مرور شولې یا ننګ ناموس د بیلو د حیا نه لاس په سر شولې نو رب دې د غیرت په دې دامونو راایسار کوو وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار کوو وروره پښتونه یا ته په خپله خاوره باندې ولې نن یتیم شولې ډوب شي په تیارو کې چې محروم ته د تعلیم شولې نو رب دې په دې ښکلي ګلستان باندې مالیار کوو وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار کوو وروره پښتونه نو وینم ستا په کور چې نن پردۍ جنډې ولاړې دي نو لګې ټوکړې د شړۍ شال پورې پیشاړې دي نو لرې که د جیبه دا پردۍ نښې ګزار کوو وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار کوو وروره پښتونه نوم زما شاهین دی په چمله باندې اوسېږمه پښتو زما غیرت دی په پښتو به قربانېږمه نوټ دې په کتاب زما د ننګ دغه اشعار کوو وروره پښتونه نو رب دې پښتنه مینه د ښکلې غاړې هار که وروره پښتونه